اوکی ګوګل زما واده کله دی؟ زه ګوګل یم ستا اده نه یم. سلام محمد خبره کوم څنګه یې؟ نه یې ما ته زړه ډوخ توړې ما پلارم څه کاروبار کوي؟ مړ دی ډېر ښه کاروبار کوي. دا د مړو کاروبار په دې خلې کنه د ورځې خو به څلور پنځه مړي کېږي کنه، نو چې څلور پنځه کفن هم راپټي نو پنځه شپږ سوه روپۍ شوي. کاروبار نه کوي مړ دی. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان تاریخی دورے پر پاکستان پہنچ گئے. نور خان ایئر بیس سے وزیر اعظم عمران خان گاڑی ڈرائیو کر کے معزز مہمان کو وزیر اعظم ہاؤس لے کر پہنچے، جہاں گارڈ آف آنر دیا گیا. اس سے پہلے یار زمانہ دا جمعے موس کا زاشو سنگ دن کا زاشو چوستا جی پمانزو درے دو نو وچ موبائل بند کنا چ زکور تلڑو پر موبائل با بندون چرائل من استاد جی را سر دو گو کڑو منزرا نہ کڑو اولا پزور چکم نینو سوک میں پزور خوخی دا نامقول سال ویریب خانا رو را زامالا تاری دیش چو زامالا زان لدی کار کتل ری پزور وکا پزور وکا دا قدی زدکلی بلدی ندی زدکلی مارا سی اللہ تعالی سی تپوس کرو تمارا دمیواری ہے دا دیا طول وام دمیواری ستا پا کپرائی دا او ستا پا کپرائی با دا یو زلی ودریگی و دیل بتا جواب ور کیلتا اول جواب را کا لابیو ہیکیو ہاو آر یو ہیکو سارے جڑا باندھے کھولو فریاد باندھے کھولو کنا ماغے باندھے والے چ دیکھو خبر اپری دا خپل جان باندھے اختیار نشتا بندے سبا تا واندے لاڑشی ٹول جڑا باندھے ہو کے یا اللہ دا سے وشو ٹول دنیا باندھے مزی سادر پمانو خوگی تا گورے او استا سڑ پمانو خوگی گی نو زما سڑ خو نشتا نو خوگی گی بتنگا او کنا د سڑ پتے زما پر پوستے اغم د اوخ ام زدا چی شه دے مخلاچے چی شه دے مخلاچے تبے وتی زو چی شه دے مخلاچے الک کو پمے گو کے مال چا نر را وستو ایل بز یو لاکھ روپے انعام ورکو حجی دا والے نر میرا وستو تا تا سنگ پتر چ دا نر دے جی دے رے جنو کو سکول مہ تا ولاڑو زمون دے یوٹیوب چینل نوم دے پشتو ڈی سی این تا سو یہ پ سرچ کے ور کے او سرچ کے تا سو تا نوی ویڈیو بارا چھ لائک کے او سبسکرائب کے او پاتے ہو سرا دا تلے نشان سن دباو کے زمون راتن کی ویڈیو بتا سو تا پ یوٹیوب چینل ملائی